د امریکایي مرستندویه ادارې یو ایس ای آی ډی او پښتونخوا حکومت تر منځه د مرستې د تړون په مهال پاکستان کې د امریکا سفیر ډونلډ بلوم د یو ایس ای آی ډی او پښتونخوا حکومت چارواکي موجود وو. د تړون تر مخې امریکا د پښتونخوا حکومت ته د 50 میلیونو ډالرو هغه شیان وسپارل کوم چې به د نوو زم شو ضلعو اوو سب ډویژنونو کې د ځمکو د رجسټریشن او ډیجیټلایزیشن پروسې کې کارول کیږي. د یو شمیر وجوهاتو له امله دا پروژه میرمنو لپاره ځکه مهمه ده چې دوی ته به وراثت کې خپله برخه ترلاسه شي، خپلو کورنیو او ماشومانو سره به کومک وکړی شي، او دغه شان د پښتونخوا اقتصادي پرمختګ کې به ونډه ولري. زیاتی د دې پروژې په برکت په د ځمکو ریکارډ روښانه او روڼ شي. را روانو کې به د ټګۍ تورۍ د امکاناتو تر ډېر حده مخنیوی وشي. قانون پوهانو ویل نو زم شو ضلعو کې د نورو تر څنګ د ځمکو فرد ترلاسه کول لویه ستونزه وه، خو اوس ټولو متعلقه دفترونو ته د دې پروژې د برکته د ځمکو ریکارډ یا خو رسېدلی او یا د رسېدو په مهال دی. اوس داسې ده چې ریوینیو اتاریټي ټوله اویر شوه چې اومبټس پرسن آفیس ته دا ریکارډ چې دي دا په ټایم باندې رسول دي. بله دا ده چې کوم دوی سره د دې دا ویب سایټس دي دا ورسره سترینتن شو، نو اویرنس راغو خلکو کې. او بله دا ده چې دی چې کوم دا مونږ سره ادارې دي گورنمنٹ دي یا این جی اوز دي، دوی چې کوم کومک کوي د دې ښځو ته د خپلو حقوقو حاصلېدو لپاره، نو دا به نورې هم زیاتې شي. حکومتي چارواکي وایي نو زم شو ضلعو کې یو کم 50 سب ډویژنونه دي. ټولو کې د ځمکو د ریکارډ جوړولو کار روان او تر 90% مکمل شوی دی، خو دې پروژې سره به هغه نور هم تیز او ډیجیټلایز شي. او دا د خپل نیچر او د خپل نویت یو یونیک او اولنې پروجیکټ دی په ټول پاکستان کې، نو د دې اهمیت ډیر زیات دی ځکه چې په این ایم ڈیز کې د ډیر مودې نه ایون د پارٹیشن نمخ کې هلته لینڈ ریکارډ شته دی نه، د څه د وجه چې دی هلته ډیر زیات مسلې پیښیږي، کیسز یې، ډسپیوټس یې، جنگ جګړې. وای دې سره به ټولو قبیلو او وګړو ته معلومه شي چې د دوی شاملات چرته او څومره دي او څوک د کمو وسایلو خاوندان دي. د همکار هاشم علي سره متاثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.